وس په چا جوړه کړل راځي دې پنځه یو کس وو حرکت تنسیلی پنجاب نه دې سکر په سینما په دې کې یو لینا اصل د څه سره تا و موږ دې کم چلی وو هغه دې کاتي دې دین پر سر به ودرو په کې اړې ولې موږ کې شه وو نو هغه به کار نه وته دې ګنټې دا څه کنه نه دا هغه ټول اوره د غور به کاو هغه په سر باندې ولاړ ما په پنجاب کې یو زمين ولیدو چې مې نه کاڼي نه سي لاس کې ملي شي دا ولا لاس